لنی مروزا تروا خان د اجمل خټک زوی ایمل خټک په اردو جبلی کلی چی پاک فوز جو خان کورډور پر قبضه کی کوشش کر سکتا ہے یو خوب دغه د وسره خانانو او سنی نسل لك افراسیا ایمل و غیرته او ایو چې خدای و منای نور بس نه مړه چیرې په تبلیغ کې لار شي تاسو یفزل خپل تیر او یا کلونو سیاست او ناکام کړه ته وګورئ چې څه مو ویل او څه مو تری جوړ کړ په دین خو تاسو باور نه لرای مګر اختنواله او انسانيت محمد دو په اسو کړ اجمل خټک د هیند او شوروي او پراټيفي پیسې وخړې داوت خان له پنجاب سره د خمنۍ ته وتاړه ویلې آزاد پښتونستان جوړوم او په پایکې د نر غوندل پرويز مشرف سره بيعت وکړ او شعار پرته کړ چې مضبوط پاکستان غواړم د دي نور لك افراسیاب امل ولي و غیري تر اوسه دا نشو معلومه چې هغې اچوي کبه چیرې راوړي د کومي خوا ده او څه غواړي د اجمال خاطک زوي ته په دې خاص او جنگي شرایطو کې د پنجاب لخوا د رواني جګ ماحاس پرر شوي او واي پاک فوج بواخان ونیسی د تباوعو وایو چې کناپاک فوج خو واخان بریټ کاوه چې د ایشیته او افراسیاب هم په غنیمت کې افغانستان ته پلاس ورشي کراښو واخان ته واخان یو وخت یو هیر سموه خلوتی رودریو کلونو راهیس د افغانستان دی ټوټي مالک پیدا کړی حالت په لومړي ځل د دفاع وزارت کنده کونه فعال شوه د وزیرانو په کچه 4 وا کلو رزو رزو پیاده مزلونو ورسته د واخان لوئیش لوئیش تزان رسولای خلکو ته مکتب مدرسه کلینیک لار او نور خدمات رسیدلې د دفاع وزارت د قوی کار په برکت له چین سره تر 0.3 نقطې سره غزول شوی واخان اوس مالک لري لکه مخ کې چویل شوی واخان بریټ په ټول افغانستان بریده واخان د افغانستان د پاره د سر حیثیت لري تر څو چې په مور سرونه پوري وي د افغانستان د سر بخوندی او په ټول افغانستان برېث پای له دې په تاریخ کې و په لټل شي چې دغه مړی په سکندر چنګیز غورګین انګريز شوروي او امریکا باندې څنګه لګیدل دی